بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. څنګه د پښتنو ورونو؟ امید لرم چې روغ جوړ او ټیک ټاک به امیزان فالک پیکیج چینل کا د هر کله وې ما د ټول نه اول خو زه بخنه غواړم ما زه کم از کم 2-3 منثs بعد چینل لا ټیمر کوم ویډیو اپلوډ کوم. تاسو کمنټ به ما راتله د سر ویډیو سر پلان کې ویډیو خو زه سم پرسنل مصرفیات د دې وجه ما چینل لا ټیم نشو ورکولې. خبره ودونه راځم ویډیو په طرف. د نړۍ ویډیو کې موږ ذکر کوو هولسیل انسپیکټر. دا یو ټول دی. دا ټول څه کار کوي؟ دا ټول کله موږ له برانډ یا ډسټریبیوټر یا هولسیل موږ له شیټ راکړي. ګوره اول موږ هغه ته ایمیل وکړو تر شي ویډیوګانو کې ویډیو ته په چینل کې پراتی دي او اوس چې کوم دی هغه موږ له اپروول راکړو شیټ راولېږلو. هغه شیټ کې ایسل نمبر نه هغه موږ نشو کتی امیزان کې نشو چک کولی. د دې لپاره ټول دی هولسیل انسپیکټر. یو دی سکین انلیمیټډ، یو هولسیل انسپیکټر. صحیح ده. هولسیل انسپیکټر به موږ نن ډسکس کوو. ګوره امیزان اف بی ای هولسیل کې سم موږ نه ګران پروډکټ تو کتو ستا په کریټیریا باندې پورا هغه بي اس ار دو کتو هغه سیلران دو کتل امیزان ان اوټ برین ان اوټ هر څه دو کتل. صحیح ده. بیا هغه نه بعد هغه برانډ موږ رو باسو برانډ ډیټیل رو باسو کانټیکټ نمبر ایمیل چې په سوسم کانټیکټ کولای شو. صحیح ده. د هغه پروډکټ 2-3 هولسیلر رو باسو 2-3 ډسټریبیوټر رو باسو ټول د ایمیل کو کټه کو سره کو کال ورته وکم یو نه خو موږ په اپروول لاګي کنه. اپروول ګوره ډېر ایزی دی په دې طریقه سره. صحیح شو. ها ګوره موږ هغه ته ایمیل کو له کال مرته کو موږ اپروول راکو او اپروول سره داسې نه چې موږ صرف خالی د یو پروډکټ اپروول راکو. موږ مکمل شیټ راولګي چې سره 100 پروډکټس 100 شیټ مکمل پروډکټ راولګي چې سره 500 چې سره 1000 هغه شیټ راولګي. صحیح ده. شیټ به موږ په هولسیل انسپیکټر باندې سکین کوو. تاسو زوس پریکټیکلی خیم د ویډیو ډسټریبیوټر دی ډېر زبردست کار کوي. زه کار کوم دې مله دا شیټ را لیکلی ده. صحیح شوه. دا شیټ زه ستاسو مخامخ اوس ډاونلوډ کوم. دا ما ډاونلوډ کوم. صحیح شوه. دا خبره ضروري ساتي چې کله مونږ له ډسټریبیوټر هولسیل یا برانډ شیټ رولېږي که نه هغه شیټ مونږ سی اس پي ته ټرانسفر کوو. هغه مته ښیم چې هغه به څنګه ټرانسفر کوو. ځکه چې سی اس پي ته ټرانسفر نه کوي نو بیا چې کوم دی هغه د هولسیل انسپیکټر نه اخلي هغه یې نه سکین کوي. دا شیټ دی. صحیح دا شیټ ما کلو کوو. دا اوس مونږ سی اس پي ته ټرانسفر کوو. شیټ ما کلو کو صرف فایل ته راغلم او فایل کې سیو ایز کې دلته لوکیشن چې کوم ځای کې دا سیو کول غواړم په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړم. صحیح ده. او دا نه د لاندې دا ایکسل ورک بک د دې په ځای دلته رالم دا سی اس پي ما سلیکټ کړو او دلته زه ځان یو نوم ورکولی شم. دا نوم صحیح دی که نه زه به داسې ده صرف ستاسو د هغې لپاره ما ته نوم ورکړو چې ما ته پته لګي او دا مې سیو کړو. ټیک ده. ښه دا سیو شو او اوس د دې نه بعد مونږ راځو هولسیل انسپیکټر ته. دا هولسیل انسپیکټر دی. صحیح شوه. دا د هولسیل انسپیکټر مین ډیشبورډ دی. بخښنه غواړم. دې باندې مونږ کلیک وکړو او ډیسکټاپ لرالم دلته ما اوس یې وکړی دا دی. دې باندې ما کلیک وکړو او اوپن مې وولو دلته اوس دلته راغی دی دا به سکین شي اوس. ښه دا دلته ما توجه راکړئ. ګوره دا ایډنټیفایر دی که نه دا ښه ایډنټیفایر. صحیح شوه. چې هغه باندې راولې که نه ایډنټیفایر مطلب یو پی سی یا ان ایس ان یا آی ایس بی ان کالم دی. دلته یو پی سی دلته موږ سره یو پی سی دا سره یو پی سی دا اف کې دا اف دی که نه او دا هم اف کې دی. دا صحیح شوه. که چېرې دغه که نه دا اف په ځای دلته بي وی که نه نو بیا صحیح نه وه. بیا به موږ دا اف کولو. صحیح شوه. کاسټ مطلب دی پرایز. صحیح شوه. پرایز کوم ځای کې دی بي کې دی دا پرایز دی. صحیح شوه. دا هم صحیح دی. که دا چېرته د دې په ځای که نه سی وی ډي وی ای وی د موږ بي کولو به کله کله دا غلط وي کله کله دا صحیح راواخلي. چې غلط دی تاسو به صحیح کوو دا به خامخا چک کوو. سپلایر اس کیو یا سپلایر ټایټل سپلایر اس کیو پروډکټ آی ډي ای دا هم صحیح ده. صحیح شو. اس کیو مطلب د ځان یو نوم ورکول کان چې دا ته پته لګي چې دا پروډکټ آی ډي دا برانډ ډسټریبیوټر یا هولسیلر د ځان د خپل هغه لپاره یو نمبر ورکړي هر یو ایټم لا
سپلایر اس کیو او پروډکټ آی ډي یو خبره ده. سپلایر ټایټل او شارټ ډسکرپشن، ټایټل او ډسکرپشن یو خبره ده، دا هم صحیح شو. دا درې وړه کله کله دا الټه بلټه دا تاسو به خامخا صحیح کوو، صحیح شوه. دا میپ سټاک وغیرہ دا به پرېږدي، ضروري دغه دا څلور دي، صحیح شوه. اوس به کریټ پسې ووایي، صحیح شوه. دا اوس سکین شو. دا اولنی شیټ دی، دې ته تاسو کالم سلیکټ کولی شئ، دې ته تاسو هغه کتلی شئ مکمل شیټ کالم سلیکټ کولی شئ. دلته لوډینګ روان دی. دا هغه شیټ سکین شو، صحیح شوه. خو ده داسې به وکړئ چې د 3 ډاټ باندې راشئ او ډاونلوډ ریزلټ به ووایي. 1 سیکنډ، ډاونلوډ ریزلټ. ټیک ده، دلته دا زموږ شیټ ډاونلوډ کېږي او دا دې ډاونلوډ شو. دا اوس موږ اوپن کوو. دا دی زموږ شیټ، دا دی. ګوره اوس چې کله هولسیل ایکسپیکټر باندې شیټ سکین شي هغه بیا څنګه وي، هغه داسې ما ته خو کیسه ګران نه ښکاري، بیخي ایزي دی. اوس هم چې نه پوهېږي ښه ویډیو یو ځل دوباره بیا وګوره، په دویم ځل چې وګورې بیا به پوره باندې پوه شي. دومره په ایکسپلین کې ویډیو به ځم چې یوټیوب باندې چېرته نه وي. دا شیټ دی، صحیح شوه. چې کله هولسیل ایکسپیکټر شیټ سکین کړي که نه دا هر څه دله راولي. خو اوس ګوره ورته دې کې اوس چې کوم دی که نه ډېرې زیاتې کالمې دي. دا وګورئ، دا چې یو ګورې که نه ټوټل ورس کې بیا مونه ګورئ. دا وګوره، دا د دې نه موږ فضول کالمې ډیلیټ کوو، صحیح شوه. دې کې کومې کالمې پرېښودل دي هغه ته ښیم. دا سټاک به خوا کړو، مې به کسټم 1 2 3 دا به دا خوا کوي. ها دا برینډ نه دی خو دا کلر او سایز آی پی کمپلین دا کسی ایمیج داسې پورې دا خوا کوي. چې کومې پاتې شي که نه هغه به ته وښیم او هغه به ځان سره تاسو نوټ کوئ، صحیح شوه. او دا به خوا کوي. یو منټ، اف بی ایم صحیح ده. او بله 1 سیکنډ، د بی ایس آر و کرنټ بی ایس آر او 90 ډي بي ایس آر باندې هغه به پرېږدي، ځکه چې موږ ډېر کار په 90 ډي بي ایس آر باندې کوو، خو کرنټ بس هغه لپاره به پرېږدي. دا به خوا کې، دا به کټګري پورې به دا خوا کې، صحیح ده. ها پرسنټیج دا کسی میں سے دا به خوا کې امیزون 1 سیکنډ. دا مې خوا کې او چې کوم پاتې شي که نه آخر کې هغه ته ښه بې دغه پاتې شوي دي، ټینشن ورته مه هلې. ښه صحیح ده. دا ګوره ښه، دا دې نه به سکرین شاټ وایي یا بیا سره ولیکئ که نه، چې کومه څه په مزه پکې دیږم که نه نو دا به پرېږدئ پکې. ښه اوس چې تاسو ته یو ښیم که نه ویډیو به ډېر اوږده شي، بیا به چې بور شئ راته، دا به پرېږدئ، صحیح ده. اوس دې کې ډېر زیات پروډکټس دي که نه، دې کې خو خیر کم دي که نه، خو داسې شیټ وي که نه چې په هغه کې په 50,000 60,000 پروډکټس وي که نه، نو هغې ته ګورې که نه نو ډېر به دې ستړېږي. هغې پره به څه کوو مونږ، هغې پره به راشو اول 90 ډي بي ایس آر له دې باندې مونږ فلټرې لګوو، صحیح شوه. دې باندې ټول نه اول لاندې راکوشئ، دا بلینک نه دی لاندې 1 سیکنډ، دا به انچیک کې او دا بره نه سمال ټو لارج دا به کلیک کې او بیا په دې 90 ډي باندې بیا کلیک وکړئ. نمبر فلټر له به راشئ لیس دین، په دې باندې به کلیک کې
او دلته بولی کې 70000 مطلب چې صرف خالی هغه بیسار پاتې شي چې کوم د 70000 نه کم وي. صحیح شو؟ ګوره یو څو پروډکټ پاتې شوله لیس دین بیا مته ویما نمبر فلټر لا براشه دلته براشه لیس دین لا دلته بولی کې 70000. صحیح ده. او بل فلټر دی کنه مارجن. صحیح ده. مارجن براشه نمبر فلټر بل راشه او ګریټر دین اگر مونږ لیس دین سلیکټ کړو دا ګریټر دین شو یو نه مکلیک کو ګریټر دین 0 دیږي اوس زموږ مطابق پروډکټ نشته. صحیح ټول پروډکټ لاس کی دي. ضروری نه چې تعالی یو برانډ یا ډسټریبیوټر یا هولسیلر کنه شټرولي هغه بخامخه ستاب ته پروډکټ نه هغه کې به تو ګورې د فلټر بوله کې کله مارجن فلټر ما ولګولو کنه ګریټر دین 0 چې کوم د 0 نه ابو مارجن دي کنه هغه پروډکټ به ماته راغی نو دا فلټر دی لپاره ضروري دی. دې کوم نو څه نشته دی او په پلمبر لمبا دا ایسن دی ایسن راخله واګه پیس کوي او پروډکټ چک کوي. دا غوښنه نه هولسیل انسپیکټر ویډیو که سره د شي بخنه وړم چې نه پوښي کسٹم کولای شي او چینل سبسکرایب کې ویډیو لایک کړئ. ډېر مهرباني شکریہ.